چونکہ قرآن شریف کے دے ذکر دے بار بار یو زل نسو زلا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کم دے ذکر کرے نو پدی وجہ سے مختصر خبر دا تردید پارکو بنی اسرائیل ستاوائی پارابے کے بنون زامن ہوتاوائی اولاد او بچوتا او اسرائیل عبرانی لفظ دے دو سیزون نہ مرکب دے دو سیزون نہ جوڑ دے یو اسرا او یو ایل ایل پہ عبرانے کے اللہ توئی او اسرا پہ عبرانے کے عبد توئی بندتا نو اسرائیل مانا دا عبداللہ دا خدے بندہ دا دے اسرائیل پہ عربے کے مانا شو عبداللہ دا خدے بندہ دا نم ندی دا لقب دے دا چا لقب دے دا حضرت یعقوب علیہ السلام لقب دے یعقوب علیہ السلام دا چا زوی دے دا حضرت اسحاق علیہ السلام اسحاق علیہ السلام دا چا زوی دے دا حضرت ابراہیم علیہ السلام پشت در پشت پیغمبران دے ابراہیم علیہ السلام چکل سفر او کد عراق نہ داغ واقعات میں دا اختر نمخ کے ذکر کرے دی دا عراق نے سفر او کو نو شام تلا اغا زمانہ کی دا شام چیو دا ٹول علاقے تب شام وے اس چکم فلسطین دے پکے او دا اسرائیل دا مقبوضے علاقے دی پکے دے ٹول علاقے تب شام نو دے شام تا ابراہیم علیہ السلام ہجرتو کو او چی پا کمزے کے آباد شو نو آغید تا اسم الخلیل وی مدینة الخلیل دے اسنے نمم دے مدینہ خار تا وی او خلیل دا حضرت ابراہیم علیہ السلام لقب دے دا والا خدے ور کردے دے لکا سنگ چیزا منگ نبی علیہ السلام مبارک منگ پا کلمہ شہادت کی دا ذکر کو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو اگے خلق و بکلم شہادت کی دا ذکر کرو لا الہ الا اللہ او بیا بیوی ابراہیم خلیل اللہ او نبی علیہ السلام پخپل فرمائی دا خلیل متعلق وی خبردار وی ابراہیم چی دے دا خلیل اللہ دے دا اللہ خاص دوست خلت خاص دوست توی لکھے گی اگا دوستانے توی چکم اگا پختانوی دزلپ پا کومی کی چا سر مینہ دا چی دوم را مینہ دا بل چا سر نی نو فرمائی نبی علیہ السلام چی ابراہیم چی زما کم نکدے اگا خلیل اللہ دے اوز حبیب اللہ حبیب محبوب توی دا خودے خوخ دا خودے پاک محبوب دا اللہ محبوبے نو دے ابراہیم علیہ السلام دا وجینا چی کم زیت حجرتو کا اغیتا الخلیل وی مدینة الخلیل دوست دا فلسطین صدا قسموتا الخلیل خار وی پا تاریخ کی اسانی نمی دے او پا غی کے دا حضرت ابراہیم علیہ السلام او دا غد ازوی اسحاق علیہ السلام او دا غد ازوی دا یعقوب علیہ السلام قبرون امشتا اغی التوسم دفن دی پا دے الخلیل کی دویو سے دل ما تاسو تمخ کی ویلیو چی کل حجرت کاؤ نو یو ورسر اخپل بی بی تلی و مشرح دا عراق نبی بی سارا او یو ورسر اروارت تلی و حضرت لوت علیہ السلام لوت علیہ السلام لخده پیغمبری ورکلا نو یو علاقه و دا سدو ملاقه و تاوی اغیطه و لیگا چیل تخلکو تا دعوت ورکوا اغا واقع چی تا بل وقت در تاوی خلکو دا لوت علیہ السلام نافرمانی وکلو دیر غٹ غٹ گناهون شورو کلا انجام دو چه رب العالمین فرشتی رو لگلی دلوت علیہ السلام دا قوم دا عذاب دا پارا او دلوت علیہ السلام قوم چه پا کما خراب بیماره که مبتلا اغا دا لکان و دا خطرناکا او دا گنده بیماری دا چه دا زنگل حیواناتم خودی دا غم مرض نسان تلی دی دا زنگل حیواناتم دا گناه نکی او دا دوی دا غط بیماری و یو سو نورم بخو یو پا کداوا
نو دا فرشتی چی پکی جبریل علیہ السلام او میکائیل علیہ السلام او نور فرشتی موسراوی دا خشتوخ کشتوخ کلو علکانو پا شکل باندی را علل خلومبی ابراہیم علیہ السلام ترالل دی الخلیل خارتا. ابراہیم علیہ السلام دیر مہمان نوازو میلما دوستو میلمان چی سنگ کی ناستل ابراہیم علیہ السلام فوراً کور تلار ورزن ویم قرآن شریف وی فما لبسا ان جاء بعجل حنیز فوراً ایوالا یو سخیر ویت کا او غیرانو میلمانو تے مخیطا کی خواب ویت شوی سخی دی علال کا او ولی رویت کا میلمانو تے کی خواب دا چی میلمانا اغی گوتی نوارو رده اغا سخیل گوتی یا ورنو رده قرآن شریف که اللہ فرمائی چه میلمانو تا کی خود او اگوی گوتی یاو نره نو پزل که یاران آلا ابراهیم علیہ السلام او یارید لکه آغا زمانه که چه با غلو غلا کولو دا کبه غرزولا نو دا چه خوراک پین خورا دا دی زمانه دا غلو پشان نو چه پا کور ورش دا کمو غرزای او دا پرج نوالا طول سامان راوالی غمو خوری اپوستکی وطاو غردی پا غزی سامان خوراکو خوری او بیاد سامان یوسی غلط داسی نو لکه دا وسانه زمانه غلط غلی محذبو نو فلم مارا آن ایدیا هم لا تسلوین چی اغلاسو نو کتل چی دی غوخی لخو نوردی ما خواتا غوخا که خودا نو پڑکی یارا را را او دا جول غلطی او دا را لل او پا ما جول داکا غردی رواج دادی چی گوتی نوری چی او یارید نا فرشتی و توی ما یاریگا پام که وچه اونا یاریگا فکر اونا که اینا رسول ربک منستا درب استازیو فرشتیو خود پاک را لیگلی ستا درب استازیو او دلوت علیہ السلام قوم پسی لیگلی زو دلوت علیہ السلام قوم حلاکو نو قرآن شریف پوی زنویم گوری فلم ما زهبا عن ابراهیم الرعو چه کلد ابراهیم علیہ السلام نا گبراهت ختم شو وی دا خو فرشتی ری ما خو پی بلگمان کرد نو یجادلونا فی قوم لوت نو ابراهیم علیہ السلام قرآن شریف که اللہ وی دیر رزیاد صابر صبر پکی رو رحم دل و رحم دل نو بیا جگل شورو کرد باسون شورو کرد چی دا دلوت علیہ السلام قوم ولی حالا کرد او دا محالا کرد رونو دیر یا مسئله بلا معلوم شوا چی گوری ابراهیم علیہ السلام پیغمبر دی خود غیب و علم وصل نشتا دا غیب و علم چا سر دی تاسو وان یا والله سر کوی و سر نو چیلی سخیه ولا ولی رواتاو بیا خوب واتا دا مخی نپتاو چی دا فرشتی دی او سخیه ولا ولی رواتو یا وا دویم دادا چی دا یر او گبراهن پی ولی بیاراتا چی دا قرآن وی گوری زنوی فلما زهبن ان ابراهیم الرعو یرا تلالا دا گبراهت پی ولی راتا لوی مقرب در حضور اللہ و بارک نکنے او یرا پی رالا او چه بیا یرا تلالا نو دلوت علیہ السلام دا قوم پا حق خبر کولا نو کدا غیب و علم ویخو دا مخی نبو تا پتا و چه دا دلوت علیہ السلام دا قوم دا حلاکت تا پارنا غلو مخی نبو تا پتا و دا رنبی نبی و سر باز شروع کرو دا رستو و سر بیا دا ولی و چه یرا تلالا نو رستی و سر باز شروع کرو نو دا با زمونگ کلی خشته سو چا قیدهی که دا غیب و علم با دا چا سرهی آنگواریات ساته دا غیب و علم یو پیغمبر سره نشتا او نو مخلوق سرشتا دا دا اللہ سره دی دا اللہ خاص سپتون با مونگ بلچالا نثابتو او که دا خدای خاص سپتون بلچالا ثابت کل نو دیتا گواری بیا خطرناک گناه دا دیتا شرک وینه کیگی اللہ دیمتیو ساته نو وی من رسول ربک ستا درب استازیو گورا که وطا پتا و نو بیا ولی وطا دا غیب و علم بینو خوطا و پا اغیطا بیا ساجت وچی وطا وچی من درب استازیو بیا خو بوطا پتا و من درب استازیو انا ارسلنا الی قوم لوت دلوت علیہ السلام قوم پسی لگلی شوی نو باسو نیو کلل اورتوی انا فی حالوتا وی دمار وارا چی پکی دی لوت زکر دا اللہ قهر چی راشی خو او چو سر بیا لامدم سوزائی اغی سر بسکو وی منگ تا عدر شوی دستار واردوت علیہ السلام او دا آغا خاندان با بچکو یو خدا بے پاتی کیگی بی بی بے پاتی کیگی و باقی با بچکو او بی بی چی دا اگا قوم مرگری دا ابا پاتی کیگی پازاب کی او ابا بچکو قرآن شریف کے اللہ فرمائی
چې د ابراهیم علیه السلام بی بی ساره دا ګوره د قرآن معنا خبره درته کوم. دا ولاړه وه د دیوال نه پورې غاړه، علما لیکي دیوال نه پورې غاړه ولاړه ده. نو څه چل کوي د خدای شان ته ګوره، یو خوا دوی راغلي د عذاب د پاره او بل خوا د خوشحالۍ د پاره. هغې ښځې ته وایي وامرأته قائمه، بی بی ساره ولاړه ده. نو هغې له زیری ورکوي وی مبارک ته شه، تاله به خدای بچې درکوي. فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. زیر ولا من ورکا چې طالب خدای بچی درکای دا غنوم به اسحاق، او د اسحاق نه پس به دا غبل بچی پیدا کیږي دا غنوم به یعقوب. ګوره خدای پاک دلته یو سو خبرو ته اشاره وکړه په دې آیت کریمه کې. یو خو دې اشاره وکړه چې بچی به پیدا کیږي او زلمی کیږي، ما ولی چې ستا د نوسی پیدا کیږي د نوسی ذکر یو کو نو د نوسی نوم یې ولا کې خاو دا. نو چې نوسی دې پیدا کیږي او نوم ولا ما کې خاو، خو معلومیږي دا چې دا زوی به په ماشوم والی کې نیمر کیږي، دې به زلمی کیږي، واده به کوي او واده نه پس به بیا د خدای بچی ورکوي. دام ته معلومه شو چې اسحاق ری به در کوم خو لویږي بالغ کیږي بچی به کیږي، او د زوی نوم یې ولا کې خاو دا، د نوسی نوم ولا خدای کې خاو دا. برانه وای د دین الوی از اس کی دیشي نا بیا در تدل تویم کدا غیب و علم ور سره وی. نو دا ټول خبره خو به ابراهیم علی السلام ته مخ کې نه پته وا، نو بیا د خدای دی وینا ته پکې څه ضرورت. نو چا سره شو د غیب و علم وایا؟ الله سره. دا زمونږ د عقیده خبره. نو خذی مخله سپیړه ورکړه، داسې سپیړه نه چې دا ځان خلق تکی وای، داسې نه الکه د خذو خپل دتی چې کله تعجب کې راشي نو دا لاس دې مخله رو بره، دا د خذو عادت ته نو لاس دې مخله رو بره. ښه زما به بچی کیږي او زه خو بوډه عمر خو مې زیات دی. علما لیکي چې دې وخت کې عمر 30 کاله یا د سلو نه کم و بیش اختلاف پکې شته، او د ابراهیم علیه السلام عمر 40 کاله بلکې دا هغې نه هم زیات دی. دا به څه کیږي؟ رب العالمین د فرشتو په ځای فرمایي بد دا زمونږ فیصله ده. عمق قصې وشوه، فرشتې لاړې او د لوط علیه السلام قوم یې تباه کړ او برباد شو، او لوط علیه السلام او د هغه کور والا بغیر د بیبی نه باقی بچ شو، او ابراهیم علیه السلام لده دی بی بی نه خدای پاک زوی ورکا نوم ولا الله دا مخکې نه مقرر کړو اسحاق. اسحاق پسې ولا خدای یعقوب ورکا، دا مخکې نه خدای فیصله بچیو یعقوب نوم یې ولا کې خو، او دا هغه لقبو اسرائیل دا خدای بنده، اسرائیل دا الله بنده. لکه یو سړی یو نومی او دا هغه یو جدا لقبی نه لقب شو. اغه یعقوب علیہ السلام راغ خپل علاقه ته واپس بابل علاقه ته، او د خپل ماما سره اوسېده، او بیا د ماما دولونه کړې دي. ناولې یولور د ماما وکړله لیا دا غینمو، دا غینه ولا خدای لس زامن ورکړل. چې هغه وفات شو نو بیا دا غینه پسې د ماما بل لور وکړه، دا غینم راحیلو، دا اغی راحیل نه ولا خدای دو زامن ورکړل. نو د یعقوب علیه السلام دو لس زامن شو، لس د یوې مورنا د لیانا، او دو د بل مورنا د یو نوم یوسف دی او د بل نوم بنیامین دی. دا دو لس بچی شو، او اته کاله یا لس کاله د ماما سره خدمتو که ګډې چیلې ولا ورکړی، او بیا هغه ګډې چیلې راوستلې او زه ځم او د خپل نکاح علاقې ته ځم او د خپل پلار علاقې ته ځم چې کوم الخلیل علاقه ده. ځکه ابراهیم علیه السلام هلته کې دفن دی، او رد یعقوب علیه السلام پلار اسحاق علیه السلام هم هلته دفن دی. نو د عراق د بابل چې کوم د دوی د ابراهیم علیه السلام اصل کلی و د هغې نه الخلیل ته راغلل. دلته اوسېدل یعقوب علیه السلام چې اسرائیل لقب دی، دی دلته اوسېدل کشر بچی چې کوم د دویمی بی بی بچی و یوسف دل خدای حسن ورکا، خشتب داس حسن الله ورکا چې قرآن شریف کې الله تعالی صفت کړی د حسن د یو بی بی یو خزی د عشق په باب کې نمبر ایک. او دویم دا چې رسول الله مبارکی صفت کړی دی وی چې کله معراج ته لاړم
او په معراج کې مې پاسمانونو کې حضرت یوسف علیه السلام ولید، نو یې ډېر زیات خشته و. وی د ټولې دنیا د مخلوق نیم حسن خدای پاک غلا ورکړ. جه حضور پاکی دا حسن تعریف کئی خو حشتا بای بل دا نبوت دا رانا پاکی زلی دلا، نو دا یعقوب علیہ السلام دا پلار و سر بے انتہا محبت و منہ و سر. او اسم دا قانون دے چه کلا دا یو سری دو خزی وی او دا یوی خزی دا بچو سر منی او دا نور و سر کمی، نو آغیل قار وردی که بابا دا دا خزی بچو سر منی که او من سر منی والی نکه. او بیا حضرت یوسف علیہ السلام یو خوب مولید، قرآن شریف کی داغی ذکر دے، یا بتی انی رأیت و احد عشر کوکبا و الشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. بابا یو خوب مولید، خوب دادی چی یو لستوری او نور اسپومی ما تٹیت شو زما تعظیمی وکاو او ما طرف تے سجدو لگولا. نو بابا والا تعبیر ورکاو ویده نور اسپومی نزوستا مور مرادیو او یو لستوری دا یو لسرون دی دا ټول بستا تابی کیگی تبر دی ټولو مشره. نورون اسم قارو دا غمیرانه مور لسرون اسم دتا گوسو چی دا پلار دا سر مینه دیر دا من سر کم دا. او چی دا دی خوب نبیا خبر شو چی خواه دا سی وقت برادی چی دی کشر رو تا من سر تیتو دا دا خدمتگار بجوڑیگو دا دا تابیدار بجوڑیگو. نو بغز حسده و سر شورو که نو قصو دا دا اغا پورا واقع در تا نمیم امی مخی ویده دا مقرال بیا بمویم خوص بانه و تا جوڑکلا مشوره و میتینگو نیوکلل که دا یوسف پس طریقه دا پلار دا مخ نو دستر گو نخوا کول پکار ده. نو بانه دا جوڑکلا دا خکار بانه جوڑکلا دا لو بوتو که او یعقوب علیہ السلام لرالل دا لس بچی وی بابا منزلو بیٹوکے کاؤ او دا یوسف ستا دیر خوخت دے او زمونگ ام دیر خکولی روڑ دے دی منگ لراکا چیزان سرے بوزو منگ بلو بیٹوک نلعب لو بیٹوکے موکو او منگ برا دے فازت کاؤ. حضرت یعقوب علیہ السلام یری دپے وی نا انی اخافو ان یأکلہ الذئبو و انتم عنہ غافلون. دے علاقہ کی شرم خان دیر دی تاسو خکار لزے اسینا دا معشوم بچی میں دینا شرم اخچتاو نخوری تاسو با غافل اے او تاسو پا پخکار کی پا منڈو ترلو یا دی با دینا شرم اخوخری اگیوی نا بابا دا سی چتا کیگی مونگ بردی انا لہو لحافظون مونگ بردی فازت کو او ما مونگ لدی را کلا دا مونگ رور دے مونگ با مونگ چی دی شرم خوری مونگ لس پا مخ کی خوری نو روز تو با دی خوری مونگ پچتا تلیو چی پا دا با شرم خام لوکلی. فلم ما زہب بی ہی قرآن شریف کے اللہ تعالی زہبو بی ہی دوی بوت نو و القوه فی غیابت الجب بی قرآن شریف کے اللہ فرمائے چی سنگی دا پلار اچتے کنو خکولاو با یو بی مال راکا بلوی مال راکا چی پلار و تگوری نو چی دا پلار دا نظر نے اخوا کا نو پسا پیڑوی پی شو روکلا زکانا وی استوری دی راولی چی اوز دا تسجدیو کی کن زکانا شابا انوارا اس پومی دی راولی چی اوز دا تسجدیو کی کن نو چی تاور اخلاسو بے وحٹا کاو بے نو دی میرا نور انو کی یورولو یهودا دا اغا پی رحم راغی اغا تکلک واغشتا وینا ظلم مکا ولی زیاده که ویتاسو نو طول دونه دتا غصه شو وی خطر ده پرکه تام نپریدو فیصله پا دیو کلا وی گوره ماشوم ده او خشتخ کلی ده بیان پلار شریک رور خوده وی دسته نو جنو یو شلکوی دی پا ده علاقه که او پا اغا شلکوی که بیورو ورده چه تا قافله براشیو یو بیسی یا با پکی مرشی او پا دی کوی که دن نماران دی للمانان دی او شال کوی دی من خو بے چغی نورو کنا زوبتے. قرآن شریف کے اللہ فرمائے وی یوی رو پاغ کوی کے ورغ اللہ او دوی تیرا غلل او کمی سیتے ویستا روخ چکل ورغ اللہ انو کمی سیتے ویستا او یو خکار یو سہرائی چیلے چی تخکار کڑی وا داغی پا بینو کی اغا کمیس کا کل کا او رالل پلار لہ وجاءوا على قميصه بدم كذب پلان لرالل بابا من خلو بتو تکولے او من دی ترلم والی انا ذهبنا نستبق و ترکنا یوسف عند متائنا فاکله الذئب
وما انت بمؤمن الا انا ولو كنا صادقين بابا مون خو خکار کو منډه ترلې مواله او دیم سامان سره کېنولو او شر مخراغي ویخوړه او وجاءوا على قميصه بدم كذب او اغا د دروغ وینه په دغه پورې کړي وا دروغ دا چې سیوی خلاف حقیقت د چیلې میلې وینه په پورې کړي وا وی دا بچی د شر مخ خوړلې دي او بلکې یو روایت کې داسې باز یو علماء لیکلي دي چې یو شر مخ چې تدی ولې ورا ګیر کړي وا اغه را وسوي د شر مخ د بچی خوړلې بچی د خوړلې کوي کې وګورم چی سنگی غرزاو حضرت جبریل علیہ السلام پا مند خدای رو رسو او دی اک لکونی وخ او دا جنت نیوالا یو خشتخ کلی کمیس رو رو او غیور تا پا غالا کی ورواچه او محفوظی لند کین یعقوب علیہ السلام لچی زامن را لل او دا قصه و توقلا باس اغوی قال بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل والله المستعان على ما تصفون ویدامو دا زان قسی پسی جوڑی کلی دی صبر بکوم بس صبر دیر خشی دی او اللہ بزا ما مدد کئی اللہ بمی مدد کئی او واقعی اسو چا سر زیادیو کی و ظلمو کی نو دا آغا من دا چا پوری دا بیا اللہ پوری نو یعقوب علیہ السلام پیغمبر دی وی اللہ بزا ما مدد کئی زوی التا پروت تے اولما اوتوائی چی سنگی و تا کمیس وی دا کمیس تے او گورا دا بینو شور پون دے او داستا دا بچی وی ندا شرم خیر اوستے دے شرم اختوائی وی استاس مجال دے چیزا ما بچی دے خوالا اشرم اختوائی دا دا پیغمبر موجزہ دا گوری خوا چی حیوانات پیغمبر سر خبری کئی وی من باندی خدای دا پیغمبر غوخ خوراک منکلی دے شرم اخلا خدای دا اس پلکی ورواچو مونگ لخدای دا پیغمبر وخا خوالل منکلی دی اللہ و تا پلکی دا ورواچو نا شرم اخلا دا غیب و علم نشتا خدا دا یعقوب علیہ السلام موجزه دا دا پیغمبر نا یا دا پیغمبر پا مخ که چی یو کار دا سیو چی اگه دا عادت نخلاف غیتا موجزه وای دیتا موجزه وی نکی موجزه دا پیغمبر پا اختیار کی نی کل چی خدای غواری نو صادرش او کله چې خدای ونه غواړي نه صادریږي همیشوالی نه او علم کې همیشوالی وي هغه ار وخالب سره وي عجیب بشر مخوړي روخيار نو وي زما بچي وجه او کمیسی تروغست دوی دقه دې اوس خطا شي وي اپار سی بانان وي درو ګور عقل نه باید وي د دروغ جن عقل نه چاله کا کمیس خوش لا وې کنه دومره په تلوار او کمیسی تروغست وي ناشنا خوړ شر مخو زما د بچی نه کمیس روغ استې دا وغه خوړلې او بیا کمیس په وینه کې لړلې درې ورځې حضرت یوسف علی السلام په کوی کې پروت دی او په ډېر لږه فاصله کې د یعقوب علی السلام نه پروت دی او ورپسې جاړي نو که یعقوب علی السلام ل بیا درته ویم د غیب و علم نو په دې کوی کې به د خپل زوی نه خبرې دا که به نه خبرې ورغلې به او برقه به ښکته کړي او ورسه او خپل بچی به روچت کړي نو بیا درته ویم چې د غیب و علم چا سره دی رب العالمین سره قل لا یعلم الغیب الا هو قرآن شریف کې الله فرمایي وی ستاسو زما میاست کې فرق دا دی چې کم علم هغه ستا په دې حواسو تا ته نه معلومیږي او ستا په عقل تا ته نه معلومیږي دغې ته عیب وایي وی دا علم ګورې ما سره دی تا سره نشته په دې زما په صفت کې به ګورې ما سره ځان نه شریکې خدای پا دیر ارخ پکی گی یہ دا اللہ پا سیپت کے سوک اللہ سرا زان یا بل سوک شریک ہے دریر وزی پا کوی کی دی قرآن شریف کے اللہ فرمائی قافلہ روانا دا پلارا دو بوت تیجات شو نو کسانی ہو لے گا لوگ گو رہے لکہ دلتا چی تکوی وی اوبرا ہو رہے نو اگا اوبو والا ڈالا لارا نو برقے ورخ کتک لکوی تا دو بو پا غرد اخو اوگت پیو شاہ لری چې سنگه خطا کړه یا یوسف علی السلام بورقه پورې انخت یا د شپګو کالو دی یا د وو کال چې بورقه راو استلا ور پسې خشتخ کولی ما شو من خطه ده قرآن شریف کې الله فرمایي وجات سیاره فارسل واردهم فاد لا دلوا قال یا بشرا هذا غلام واسروه بضاع اغا ما شو میراوس خوشاله شو دا خشته ما شو
دا به اوس مونږ خرڅو دا خو به ډېرې پیسې وکړي. خلاصه دا ده چې مصر ته بوته او په مصر کې خرڅ کړه. وشراوه بثمن بخس دراهم معدوده وکانو فیه من الزاهدین. په خرڅ شو او چې خرڅ شو اوس د الله فیصله جدی د بنده جدی چا واغشته. علما لیکل اول یو بوډۍ ښځې واغشته او د بوډۍ ښځې نه پس بیا د عزیز مصر واغشته. کم چې د مصر وزیر اعظم سو کوئی د بادشاه وزیر اعظم او سو کوئی چې نه وزیر داخله چې کم د پولیس مشری او د فوج مشری دغه وزیرو هغه واغشت او کورته بوته او بی بی ته راشه او خشته ماشوم مې په بیا واغشت. بی بی نومې زلیخه چې هغې وتو کتل دی ماشوم ته نو د زړه مینه یې ورسره پیدا شو. خاون ته وی پام کوه ګوره. وشروه بثمن بخس دراهم معدوده وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته اكرمي مثواه عسى ينفعنا ونتخذه ولدا. سړی ښځې ته وایي د دې ماشوم ګورې خیال ساته ډېر مبارک ماشوم ماشوم دی مونږ له به فایده راکړي خا که دې مو خرڅو ډېره لویه پیسه به وکړي او یا به ځان له بچي کو بچي م نشته دی. یوسف علیه السلام لویدل لویدل لویده د زلیخې سره نوجوان شو. چې نوجوان شو دا یوسف علیه السلام نو زلیخه پی عاشق شو غم کې مبتلا شو کور کې دن نه دی عشق پیدا شو او زلیخې ته د ګناه مطالبه وکړه. او قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي په دروازو دن نه ته د ګناه مطالبه وکړه. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك. یو دروازه نه ابواب لفظ دی یو دروازه بلا دروازه بلا دروازه بلا دی بند کړی او ځان یې ورته ډولې کړو او دی دن نه گیر کړ او ورته لاول لګیا دی وی څنګه خپل مخ دی در کړی ځان ته را مایل کوي ورته پته ده چې لږ خو ډېر هوښیار دی او نیک دی. په دې کور کې دن نه ماته ګوري قدرې نه غلام دی پکې ماته قتل نشته او د نیکۍ پته خو ورته لګي دا مخ دې څومره ښکلی دی وی ټولو نه مخکې به په خاوره دا ختمېږي سترګې دې څومره ښایسته دي وی ټولو نه مخکې به دا ړندې شي او ختمې به شي. او بیا ته مطالبه وکړه او چې مطالبه ته څنګه وکړه نو یوسف علیه السلام ته منډه کړې او دا ورپسې ده. قرآن شریف کې الله فرمایي وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون. من دې کړې وي د خدای منا فرمانی وکړه ما له خدای خشته وجود دې لره کې دې په ګناه وکړه او ستا خاون زما مجازي رب دې اما له ډوډۍ را کې جام را کې نو دا په خزه لاس پورته کړ دا ظلم کم دا سی خونه کیگی. واستبق الباب وقدت قمیصه من دوبرن والفا یا سیدها لدى الباب چه من دلا بارو وطل زلی خور پس لیوانه دا او دا کمیس دینی ولی چه بارو نزی خلق خبر نشی او را تنگی کرم نو شانه ولی کمیسو شلاو و چه سنگ بارو وطل نو الفا یا سیدها لدى الباب نو دا خزی دا زلی خی خاون دروازی تمخ که ولی او ور سره خپل پولیس والا او داخله کم دي رونو میاس کی اوټه کې درته ما تاسو د 13 جمعه ویلو چې مونږ په دې جمعه کې کار شروع کوو 13 جمعه می درته ویل برکت شروع کوو او پاره ان شاء الله مونږ لن تر اچو ځکه خلق ډیر شوی دی لاندې نه زیږي. او بل تاسو ته می دا ویلو چې دلته الحمدلله د قران شریف درس ته نو لاندې دلته کې منظم کیږي د درسم ضرورتي بره لپاره او بیا په وړي کې مونږ ته زیات تکلیفي نو بره مونږ چت شروع کوو نو تاسو ټولو نه دا تعاون دی چې څومره ملګري دوستان دي یا ستاسو دوستان دي نو لږ د زړه د اخلاص نه تعاون پکې وکړي. یو خختم خدای پاک څوک مهربانه کړي چې خختم واغشته بار پرته ده او سه یو 500 بورې سیمټه م بلول ماته چا ټلیفون وکړو یو دوست وي زه به درته واخلم او دا په الله اعتماد دی. ما تاسو ته مخکې ویلو چې زه عامه چنده نه غواړم نه په کوڅو کې څوک ګرځوم او نه چېرته یارانو دوستانو پسې ټلیفونونه کوم چې راوړی دا قسم عادت نه دی. بس تاسو د جمعې ملګري یې نو تاسو په دې خوښیه چې ستاسو سناسه تعاون پکې شامل شي نو دې درس کې او په دې جمعې په مانځه کې چې څومره ثوابونه یې کې بس تاسو خدای پاکي سو کې نو چې کم دوستان د چا نورم وس کېږي د سیخ په شکل کې یا مثلا د سیمټو په شکل کې ځکه موږ ته سیمټو ضرورت پي یا د کرش او د شګې په ذریعه کې نو تاسو ماته یا فیض احمد صاحب ته ویلی شئ
چه آغا خدای پاک دا کار انشاءالله من کوشش کرو که دیفته که دا کار آغا انشاءالله شروع کرو. او دعام کرو چه خدای پاکی پا خیر سر تاو رسی. نو بار سالی والار دی یوسف علیه السلام هم ورغی او زلیخ هم ورغ اغار او بادشاہ خو یوازی نی وزیر اعظم سیب اغا سر پولیس والا دی نور وزیران دی و سر دا دنیا خلق رازی خلق دی وزیران لن رازی دی طول ارسول دل و الف یا سیدها لدل با با زلی خری رضیات و خیارا دا خذی و خیارا نوی مکارا و خیارا ازر فورا وی که دا خوز ما یاد خواهن مخ کلارا وی بچه دنو کرن مطالبه که او دی شرم اونم طول وزیرانو تو دنیا تا او دا وزیر دا خذی مسئله خو بیاری رزر مشوری گی اسی عام خلق چی عرصه کئی پتے نه لگی خو چی دا وزیر خدی یا وزیر سروانی مانیو کی اخو اخبارو لولی که دنیا تا پتے لگی گی نکا آغا یا و خدا و کنه ججز نی پد اگر آٹوب کلیو پچتره را آٹوب کلیو آغا سونا دنیا تا بیا پتاو لگی دل امردارا نو بہر کے خدا اخیارا و قالت ما جزاء من اراد بی اہلک سوءا الا ان یسجن او عذاب علیم وی دا آغا چا بس سزی جستا پا خذ اللہ سر اچت کر دل با یا جیل ورکے یا بولا سخت عذاب اس ورکے یا بے جیل تلے گے یوسف علیہ السلام سوئی وی دا دی لاس را چولے دے ما لاس نا دے ورا چولے نو موجودہ خلق دا غا وقت کے چی کم خلقی نو بیا دا غلام رستا کئی او که دا بی بی مرستا کئی دا بی بی مرستا کئی چه کم خلق و اغوی طولو ده بی بی مرستا و کلا وی نسیب الک لاس ورا چوله ده بی بی رشتونی ده غلطی ده دینش ده غلطی ده الک ده او اللہ سوی ولقد همت بهی و هم بها لولا ان رآ برهان رب بهی اغی خو قصد که او وی یوسف علیہ السلام بم قصد کرده وی خو کده اغز لکه اللہ وی زما منا او زما ده خدای دلائل نو پراته دا سی سوک بیا تنگی دیشی لیکن اگر پزل که نما برهان و دلیل پروتو او بعض علماء وی چی ابراهیم علیہ السلام و تا خود پاک را متشکل که او کونٹے و سراو نو خود پاک یوسف علیہ السلام و ساتھ یوسف وی دا زمان غلطی ند یو ما شوم بچه چه تراغلی دی وزیر سیب لسکار لب موری راغلی دا او ما شوم بچه دی سینی سر پروت تے اگا ما شوم بچه دیخو پا قطار کی ولاری زنانه او طرف تا ولاری چی وزیر صاحب بمکار کئی بچی دا مور پی خوری مور پی انتظار ناس سر وزیر صاحب تا دیکی بچی خلدتی نلر اکللا او بچی آواز شروع که و شهد شاهد من اهلها ان کان قمیسو قد من دور فصدقت و هو من الكاذبین و ان کان قمیسو قد من دور فکذبت و هو من الصادقین ویده دی یوسف کمیسو گوره اما شم گوی که دا کمیس تا مخی نشلی دلی نو دی در اغجن دی و خود رشتونه دا دکه دی پی ورتن و آغیت جامش لولی دی او که کمیس تا شان نشلی دلی نو بیا خود در اغجن دوری رشتونه دی دکه دا من روال و خود ورپسی شان من رواله دا نو کبل چا دا خبره کلی و نو چا با نو منلا و دا ماشوم دا خلی دا او تیرو دون کی ماشوم او بیا دا قوم دا وزیر اعظم صاحب دا خاندان ماشوم دی نو آقا خلق وی او خو ماشوم خبری خونه که یو دی ماشوم خبری وکلی دا ٹیک وی یو سو ماشومانو پا ماشوموالو که خبری کلی دی یو پک دا دی چه کمیسی والا وقت اللہ فرمائی فلما را قمیسه قد من دبرن قال انه من کید کنا ان کید کنا عظیم وی کمیسی وقت ادا شانش لیدل بتاو لگی دا چه غلطی دا چان دا دا خزی دا یوسف وارد عن هازا واستغفری لزنبه که انکی کنتی من الخاطئین یوسف اگور دا خبری نوری بارو نکی خا بس خاموش او خذی تسوی وی دا خدای نما پیو غوالا غلطی تو لستا دا نو دا غط خلق پا خذو کمزوری کمزوری وی یعنی دی وقتی خمز بود کوتک او دا زلی خیم لا چه خذ دی پا شرمون او شرمولا او یا دا زان نجودا کلی و چه زل رکیگا دا دی سوکل او یه سخت سزا ور کلی و نو سرب دونا و توی می بخن دا خدای نو غوالا نا دا بخنی خبری دی بخن خوبا بیشکر خدای نو غوالی او مضبوط کوتک غوالی دا سی وقتی خدای دی مسلمان دا سی حالاتو نو سر گران کار دی سار کارم ندی خدای زمون ستاسو حیا محفوظ اگی
مساله ختم شو دلتا یوسف علیہ السلام جیل تا ولګ او یوسف علیہ السلام هم د خدای نه سوال وکړه ربي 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 السجن احب الي مما يدعونني اليه خدای زما جیل خوخت کدل تا پاتې کېګم دا غم سبب یا پیخیږي بل روز بیا پیخیږي بل روز بیا پیخیږي نو جیل تا لا په جیل کې وسره یو دو مرګري مرګري شو جیل یان دیږي اغه یو کس او دواړو وی مونږ خوب ولیده بلکې بعض علما وی یو خوب نو لی دروغه وی خو خیر ظاهر کې را دي چې دواړو خوب لیدل لري او یوسف علی السلام ته خلق خوبونه مې د به تعبیر ورکاو نو دل رالل ایا وتوی وی ما خوب ولید چې دا ما په سر د ډوډوش کرای پرتا ده او مارغان راځي دا غین ډوډۍ تخته ابل وی ما خوب ولید چې دا بادشاه مخ کې ولاړم او دا انگورو نجوسو باسم او پا بادشاہ اسکام یوسف علیہ السلام متسر توحید نصیتون او کل دی دوارو تا او بیا والا تعبیر ورکو دا دوار سوکو دا دا بادشاہ خاص نو کرانو چا لمسولو چی بادشاہ تا زہر وان چوے پیسے بدر کو نو چی دا کم دوڑے والا نو کرو نو دا پا دوڑے کی زہر وان چول او چی دا کم اوبو والا خناو کارو دا اوبو دا جوسو خدمت پہ کاو دا شربتونو اغه یرات بادشاہ تا ولی زہر واچو اغه وان نہ چول او یری چې کلا دوار مخامخ شلوړې اغه راونا او دا جوس راوړل نو دا دی جوس والا رحم را اغه خو پکې زہر نو چولې وی بادشاہ سلامت دا ډوډې مخره دی کې زہر بس خدای له کې راوسته ډوډې والا وی چې دخو مچولې دی سلام کړي وا وی بادشاہ سلامت دا شربت بس کې دی کې زہر دی بادشاہ وی دا سم مسئلہ دا اغا شربت امرا واغشتا او اغا جوس امرا واغشتا اغا پسارو پا حیواناتو اخوارل نو جوسو کی زہر رو نواتل او پا دوڑے کی رو خاتل وی دے تاسو جیل تا دیس تاسو پا معاملہ برستو خبر کو نو چی دا خوب بیان کا نو یوسف علیہ السلام وطوئی وی تاسو کی دا یو کس چی دے اما حدکما فیسقی ربہو خمرا تبا پخپل نو کرے بحال کے گی تب ہم اقصی پا بادشاہ جوس کے او دا بل چی دے فیوس لبو فتاکلو نارو تیرو میر رأسی ہی تب پسولے کے گی دا سر نبا دی مارغان وخی تخت ہے او چی دا کم و تا پتا و چی دی خلاسی گی نوی اسکر نی عند رب بک وی چی تخلاس کنو بادشاہ تا مایات کچی و مظلوم قیدی پا جیل کے پروت دے دا دا سغم ہوگا زمانہ پا کلی را تیرا شوی ہوگا نو اللہ دل تخپشو زکا چه پیغمبر تا پکار دی که دی مخلوق تا رو زن محتاج کئی چا تا زن محتاج کئی گناه ندا قرآن شریف که اللہ فرمایی که دا تکیوی نو فلبسا فی سجن بدع سنین نو یو سو کالمی پا جیل که نورم ورواچا چه تا دا بادشاہ نوالی مدد غواره او دا اغن خدای یه رکلا چه دار اچه کم بحال شو یه شو دیر ابو دا پس بادشاہ خوب بولید انی ارا سبع بقرات سمان یا کلهن سبع نجاب و سبع سنبلات خضر و اخرى یابسات دا خوب چې شنه وگی دی او سه اوچ وگی دی او اوچ تی تاو دی او سه سربی غواگانی او سه ٹپی دی او ٹپی لگ جایی دا سربی خوری و ایمار تابیر را که نو چاوی من پا تابیر نپوی گو اغا لک تا یاد شو او خو زمان یو دوستو پا جیل که اغا خو ما تا سوال جواب میلی و ما نیر شوی دی اگه دا خوبونو ماهر دیر تابیر وی سیب داسی دا ما یو مرگر دیو مالی مخکم تابیر استیو مولی گیا چی تابیر تیو غوانم وی ورش جیل تا لارشا یوسف علیہ السلام والا تابیر ورک وی بادشاہ تا ہوا چی وہ کالبا فراخ سالی رازی بارانو نبی او داسی فراخ سالی بی چی سمر غلط ساسو روٹو کی گی نو دا سرا دا وگو سنبال کے او سم چی غنم یا جوار پا وگی کی دن نینا خرابی گی او چی دا وگی نیلرے کنو بیا چینجی وی سره دا وقت به سٹور که سنبال که بیا به وکال قحتی نو خلق برازی ستاسو نو بغل غواری نو چه بادشاہ تا دا خوب تعبیر رو رسید وی دا لک رو باسی اوی سیب دیر مظلوم دی دیر مده پا جیل که تیرا کنن او ما تیم بیلیو خوما نیر شو وی ریو باسا نو چه کل راوستا او یا بادشاہ زان تا پیش که وی تا لخو خدای دیر پویا و علم در کنن تا لوزارت تر کم کم وزارت تل در کم اس خدای پاک دلتا نوس اوچتوالی بیا شو روک پی تلال غلام شو خرس شو رونو وها
غلام شو خرس شو زلیخی تاو رسید دا گنانم خدای بچ که جیل تلار اس بیا ترقی شو روشوا انما العسر یسرا اللہوی سخت سر آسان تیئی بادشاہ خپل پیشکشی کی وزارت در کم کم یو در کم وی ان اوت سوی وی اجعلنی علا خزائن الارض انی حفیظ علیم ما لدا وزارت زراعت او دراکا خزانه نا زراعت زکر ازمک و خزانه خو زراعت تکنا ولی که دا طول نظام دل ٹک کم انی حفیظ علیم او ما کی دو سپت دی گوری خواه یو تجربه ممشتا مال خدای علم را کرده دی او بل گوری زا کرپتم نیما دا پاکستان دا وزیرانو پشانده حفیظ زا دیر حفاظت کون که ما دا خزانه بده دا سپازت کم لکا چه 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 سخمزه دار حفاظت یو پایی بده مرانه نخرابیگی دا پاکستان صدر و وزیران بنی آغی پشان بنی دا پاکی ما رزانو سوی آغا وقت پاکستان نو شال دیر آغی دا سه کرپشن والا لکه چه دا مونگ دا دی علماوی دا وزیر دا پارا دا دو سیپتون پکار دی یو پویا پکار دا نا وزیر دا پارا او یو امانتگری والا پکار دا دا دو سیپتون خدای دی مونگ لدا سه وزیران لکی نو وزیر زراعت اک چه وزیر زراعت شو نو دخو عرص پلاس کیو نو غلا زرغونا شو سنبال اکلا چی وکال قحط راغی نو خلق برات للغلی پسی نو اختیار من حضرت یوسف علیہ السلام دی او دی وقت کی خدای دی بادشام که بس بادشای تا مرسی خلق برات تل دا یعقوب علیہ السلام پا علاقہ کی قات راغی چی قات راغی بچو توی بچو چی تا دروڑے انتظامو کے خدا سے حالت تی چی یعقوب علیہ السلام بچی پس جاری قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی وَبْيَدَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْدِ وَهُوَ كَزْوِيمِ دا غم نسترگ تک کی سپین شوی رون شرون دا خپل دوی پسی و جلل بے او سترگ تک کی سپین رواتی دا سترگ دا توروالیم ختم شو جلل بے بیادر تبیم که دا غیب و علم ما سوا دا اللہ نبلچا سروی او یعقوب علیہ السلام سروی پتا بوتا وکا بوتا نو بے چو رے گا جیل تا ملاقات لخو بوتا لارشا یو اللہ سرنا علم دیگوری رو ختم سوک نکی نو باہر کی افسترگ سپینش و جاری ورپسی علا بچو لار شایسا غلم علا خوراوڑے نو دویرال یوسف علیہ السلام لا او زدخو خشتا تاج پسر دے پا تخت شاہی ناستے اغش اغا حالت ندے پروٹوکول پولیس پاوج مخ کی رستو تاویگی را تاویگی وی نپیجن جمع پونچی لگا ورکلا منگ را غلیو کم زین را غلی ہے اغو پیجن دلی دیو نپیجن شکل بدل دے اغو پیجن دل چه خل پڑ دی کم دے نراغلے ہے منگ سیب دا غنراغلیو دا وادی کنان اغی نرالو او دا قسی پلار مجی پیغمبر دے او پستر گو باندے لون دے دوڑے دا رکھنے لگی منگ لس شیراکا سمر دا سورونا ہے جی منگ یو لسیو لس راغلیو او یو رور مو ما شوم دے غمو پریخ دے او یو رور دا منگ بلا مو آگا منگ نشر مختختول منگ راغلی منگ لراغ وی خواه یو لسی دروغ خو نوائی نا جی دروغ نوائی یو لسی اون پا کور که دی قافلین تا پوسو کا وی دا یو لسو کاسو کنٹرول والا ورکے او گول یو خبر آتا کم که دا اخلاس چی بیا با مبلو راولے کبل امرا روستا نبا درکو زکا چی بیا با منگ تا دروغ ویدی چی ما تا پتاو لگی چی بلشتا کنشتا یر پلار خوبا نرا پریدی خوس چل بکو غلی ورکلا او نوکرانو تیوی دا پیسی میسی چی کم روڑی دی دا والا پا دا بوجونو کی بند که چی دا التاورا سی ویس پڑی نو پلار خوبا می خوشحالشی کن بابا با خوشحالشی چی پیسی واپس شو چی دی لالل پلار تیسی پتو خوبا با دیر خبات شو زمونگی دیر زیر قدرو کن او غلی خوڑی را راکلا او چی بوجونو اوالو اے بابا اغا پیسی امراتا واپس کردی دی خو بابا را تا گوری دا ویلی دی چی اغا بلور مونگو تا دا یو رو زیادی را ولی دا چی اغا بلور برا ولی مونگلا چی بیا غلق لاسا شوت تل اغا بلور را ولی نا الامنو کم پتاسو اعتمادو کم لکا مخ که چی دا یوسف پا حق که می دا باند اعتماد کرده دی ندر کم دی ممرا لمر که بابا قسمو ندتا خرو قسمو ندتا خرو او گوری کلار وی بچی دارو غمراتا وی او دا قافله کی زو یوازی خونزو قسمون ده تخرو ده اپری ده را سرا خدا بچی بویه زه خو گواری پازه تی که وی نو ره وسته نو چی ره وسته نو یوسف علیه السلام حکمو که ده ملمانی ده پیغمبر بچی دی
دو دو کسان پا یو یو کوٹا کے ولور کے اٹل کے اٹل کے یو یو کمرہ کی دو دو ور کے او آزاد دی سملی او ڈوڑے موڑے انتظام ہو کے چا بے مخی کے گئے دو دو کسان مشران مخی کے گئے مشران دی ولار دی دو مخی شو بیا دو اور پسے بیا چر چا نمبر دے مشر مشر آخر بنیامین خود اٹھو لوکا شروع یہ واضح پاتے شو نو دی لک پا جڑا شو ولی جاڑے یرا وی زما یو رو رو یوسف کا آگا جم دی اس پا ما سر یو کوٹا کے غم لاس اب ما سر وی خیر دے مخا پکے گا زبا در سر پا دا کوٹا کے سم لے تو خدا پیغمبر بچے ستا بز قدر کن سم لے دی وردن نشو یوسف علیہ السلام و تقیصو کوئی زستا غخپل رو رے ما اس فکر چیو نکے زدی پاتے کوم دا دوینا پس چال والا تب غگ نکے خوشحال شو سار لے و تغلا بار کلا او دا اللہ پا حکم فیصلہ دا برا دا اللہ نکی گی چی پا کم جام بے غلا ورکولا نو کرانو تیوے ویدا دا بنیامین پا بوجیا کیو منڈے پٹا گوندے اگے و تو منڈلا او چی خان بار شو نو اعلانو شو وی اے قافلے والا دا بادشاہ جام رک دے سروزر والا جام کچا سری راکے دی ارا غختل الا اغیوی منگ غلا کو منگ خود یعقوب پیغمبر بچیو مغلا خو نیو نه نوی دا جام رک شوه ده وی خانو یو خبره دا تفتیش کو که دا چا بوچ که روت سبای وی دا چا بوچ که روت زمون دا پلار قانون داره چه بستا غلامی دا یوسف علیه السلام قانون دانو دا مصر او دا یعقوب علیه السلام دا زمانه قانون داو چه غل سر بغلا روت آقا با غلامی کولا وی دا خبره ٹک تا بیاو وی اولا تای فبدا ابی اوعیتهم قبل وی آئے ہی قرآن شریف کی وی دا ولی دا بنیامین نشورو کولی جسوک شکو نکی دا غی بوجونے اولا تو لغی کرو نواتل دا بنیامین پا بوچ کے شیر ہوا تا اولی دل شی پا کشتا که نشتا اگی سوی که دا غلاو کلین سارا قف قص سارا خاخو لہو دا یو بل رو یوسف غم غالو آیا دن بلد کورا الزام لگے فصرها یوسف فی نفسه ولم یبدها لهم لکه خبر پټکلا جوش خوراغه خوب خبر پټکلا یہ دوست چتخکارا کولیشم صبر کاوا خیر دی ایثار کا هغه نور وتوی مونکی یو کسی سار کا او گوری کپلار لالو گوری پلار مری راتا وی نا ظلم نکو چې دا چا په بوج کمشي مونتی دی بھائی بل نا بهر کې دی رخصت شو نامه شرور وتوی داسه کار دی چې زخه نظم پلار سره بسترګی سنگ لگو ای بچل تم یوسف او دلته کم دی دا دانور چلال بابا وی دا قصی دوی دی غلاو کلا ارانا پاتے کلا وی بیام را سر تگی وکلا گورے بیام تگی وکلا سمودہ تیرہ شوا کی سمودہ تیرہ شوا نو دی بچو تا وی اے بچو اذهبوا فتحسسوا من یوسف و آخی ولا تیسوا من رحمت رحمت اللہ بچو لرشے دا غا یوسف تکلمو کے او دا غا بل بچی تکلمو کے دا خدای دا رحمت نہ مغافل کے گئے اللہ میرا بانا بادشاہ شب او کر دے مالا دا بچی را پیدا کے جالی ور پس غریب 40 سال دی میانس کے تیر شوی دی سونا سلوی خکال زوی غیب دی یعقوب علیہ السلام تا پتا نہ لگی دا غبل زوی پتا موتا نہ لگی صرف دم را وچے قافلی والا تصدیقو کاؤ چی او دا زوی دیو وجلے نہ لی دا دویم او دا بادشاہی سار کردے دے پغلا کے نو دوی غریبانان لڑل نو چه لال یوسف علیہ السلام تا اور مخامخ شو نو حضرت یوسف علیہ السلام تا عجیب درخواست کئی یوسف علیہ السلام تا خلاول دا خبر کئی وی منگ را غلی جو منگ دا پیغمبر بچیو او زمونگا پپلار نکڑے ظلمو نشوی دی زمونگ نکے ابراہیم علیہ السلام اس دا درخواست کئی رحم راولی دا بادشاہ پڑھکے زمونگ نکے ابراہیم علیہ السلام پا غدیر ظلمون شوی دی دا وطن نراشلل شوی دی پا اور کیا چول شوی دی زمان بل دا غزوی چو اسحاق علیہ السلام پا دیر مودا پس زمان نکل خدای دا زوی ورکت دا غن پس خدای پاک غلی و بل پیغمبر زوی ورکت چنو می یعقوب دی او غصرم دیر زیادی شوی دی اغزوی چی چا شرمخت تختو لی دی او اغا پلار زمان پستر گلون دیلون او یو خطی ورکا دا یعقوب علیہ السلام دا طرف نا دا یوسف علیہ السلام پنم خط تیغا خطی والا ورکا وی دا زمون بابا دا خط را کرده دی ان دا خطو گو را یوسف علیہ السلام چی خطو کت نو پا خط کی دی کلی دی من یعقوب
من يعقوب صفي الله ونبي الله الى عزيز مصر. دا خط دا یعقوب علیہ السلام دا طرف نہ دے، یہ دا خدے پیغمبر دے او دا خدے دیر مقرب دے. او دا خط چا تا دے؟ الہ عزیز مصر، دا مصر وزیر اعظم او بادشاہ تا دا خط. السلام علیکم ورحمت اللہ. او بیا و تا خط کی لکی کہ دا خدے پیغمبر ہیں او دا عاجز ہے او درخواست تا کن. زمان مخ کی یو بچیو یوسف، آغا زمان رخ شوید گرد ورد شوید، آغا پسی می دوم را جالا کرده ده اوسا پوری جالم چیز پستر گرون شوید. او بل بچه زمان تا نیولی ده تا سرده، نوزه دیر ده عاجزه درخواست کم چه زمان ده کم بچه تا سرده ده میره بانیو که زمان ده زامنو تاوالکا چه ما تیرو لیگی چیز پی ده آغا خپل مل زوی ده آغا رخ شوی زوی آغا امیدونم برابر اوما او آغا غم پی زغوسو. چه یوسف علیه السلام او دستخط یو تا کلیو دا پلار خط او کتا او دا دا پلار دا داستان او کتا نو بی اختیار پا جلا شو بی جلا. بنیامین ایران سر پا تخ که نولو او آغا خپل شاهی چه کما آغا تاجو غیل ریکا او دی بادشاهانو با پا مخ باند یورو بند چولیو چه زمون مخ بایندار چه استرگی نلری اگر رو بندی لره کم او دیرونو توی هل علمتم ما فعلتم بی یوسف و اخیه، تاسو تا پتره چی یوسف سرا او دا اگر رو سرم سکردی خبر یه چی اگوی و تو قتل انکا لانتا یوسف، تا یوسف ایسا تا یوسف ای وی انا یوسف و هازا اخی ز یوسف ایم دامی رو ده. قد من الله علينا، الله پا منگ احسان کرده، تاسو ظلمو کو خوال اللہ احسانو کرده، میرا بانیو کا زیوس نوری خبر پریده دا زما کمیس والے اذهبو بی قمیسی حازا فالقوه على وجه ابی یرتد، دا یو سی دا کمیس زما دا پلار پا مخبانی وروا چوه دی با خودی جول کی کمیسی را روان کو رات لل دلتا یعقوب علیہ السلام سوئی دلتا کیا دی انی لا اجد ریح یوسف لولا ان تفندون، دا دا غیب و علم ندی اخو کوی خو مخکی نبو تار سمعلومو دا موجزه دا اسا دا پیغمبر موجزه دا. دلتا وی وی دا یوسف خوشبوی را بانده لگی کما تا بی اقل نو آیا دا اقا خوشبوی را بانده لگی دا کور بندیانو تاوی تلاه تفتا اوی دا تسی که انکا لفی دولالک القدید ازالی خبر یاد دی یوسف خو بخوری شوی سلوی خکال پکی منس کی تیر شوی توکلاش پیتا کالا یاد دی چه سنگراغ لقافل و کمیسی دا یعقوب علیہ السلام پا مخور واچ و فرطد دا بسویرا سرگی بیناش ما در تنوی انی اعلم من اللہ چیز ما تا دا خدای علم شتا دا مال خدای یو پویا راک لدی وقتی معجزانه تاورا یو پویا مال خدای پاک راک لکی مال خدای واچو اوی دعوت دا ما پلار لور کتول لازه مصر تا مصر تروان شو یو لسرونا او یعقوب علیہ السلام او دا یوسف علیہ السلام مور او چه مصر تزی عجیبا انداز دے استقبالی عجیبا کی گی عجیبا استقبال کی گی حضرت یوسف علیہ السلام اعلانو که چه سمر دا مصر خلق وزیران او افسران دی دا بطول زود ما دا پلار استقبال بکو من با استقبال کو اللہوی خیر استقبال کی خود تخت شاہی دی یوسا تخت شاہی لگو پلار کی دنیا استقبال تا ولال دا او دا اسمان فرشتی دا اللہ نا خصوصی اجازت غواری اللہ منت اجازت راکا چی نن دا تماشا خوکو چی سلویخ کالا پس دا یو بڑا لون پلار سرا دا یو پیغمبر بچی ملاقات کی گی دا بس سنگ نن دا رائی دا بس حالتی دا اسمان فرشتی تماشی لراغ لی او چی سنگ راغ لیل دوی او ملاقات کی گی نو دا اگوی قانون بداو چی بادشاہ تا بے سرخ کتکاو دا اگوی قانون دی نمور و پلارم اغا شاہی آداب دی او زیول سرونو اللہ و توی او یوسف علیہ السلام زر ور تر تخنا را کوس شو دادا اللہ پا حکم دی چی تبا نکوزے گے تخنا اغا خوب دل رشتی آکو نبا کوزے گے و یا ابت حازا تأویل رؤیا من قبل دادا ما دا خوب تابیل دی دا دول سرونا یوسف علیہ السلام بنیامین لس اغا او مور و پلار
دا بیا په مصر کې باتیو د دې اولاد ته بنی اسرائیل وای یعقوب علیہ السلام اولاد ادوینه خدای د دنیا خلق جوړ کړل د دنیا قوم ته پیدا شو ډیر زیات خلق د دنیا پیدا شو دولس قومونه قبیله ته پیدا شو په مصر کې نو د یعقوب علیہ السلام لقب اسرائیل او عجیب دام درته ویم دا ملاقات چې په کوم ورځ کیږي دا شریر ورځ ده ګوره دا محرم لسم ورځ ده په دې ورځ دا ملاقات کیږي عجیب ملاقات ته نو پلاره دولس بچی سیدل خدای ولا بچی ورکل بنی اسرائیل وته بیا د دې بنی اسرائیل ورستو حالات سدي ان شاء الله که موقع پیښ شو بل جمعه مدد ته ځکه اوس وخت بل جمعه او چې یعقوب علیه السلام بیا څه شو او دارونه څه شو او د دې بیا څه حالت وو ته ان شاء الله کوشش کوم چې آینده جمعه مدد ته وو نبی علیه السلام فرمای الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم وی سلور سخیان چې دی سلور شریفانان چې دی یو بل اولاد دی اسوک دی یوسف ابن یعقوب یوسف دی د یعقوب زوی دی یوسف ابن یعقوب ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهیم یوسف د یعقوب زوی یعقوب د اسحاق زوی اسحاق د ابراهیم زوی علیهم السلام دا سلور والا شریف زوی د شریف زوی د شریف زوی د شریف نبی علیہ السلام می بیان کئ او بیا دوی پدی بنی اسرائیل چې د الله کوم نعمتونه راغلی دي او دوی دا غی قدر کړی دی انا قدر کړی دا ان شاء الله مقرا لا اند جمعه بدر ته بیان دعا کئ رب العالمین ته مو رحم وکئ الله دا داسې آزمائشونو نمو په امن او امان کې او ساته پروردگار